سلام ستړي مشئ ستاسو پام راړوم د نن ورځې تازه لنډو مهمو خبرونو ته. پیل انس حقاني کوو. قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر غړي انس حقاني د طالبانو د مرستیال سراج الدین حقاني له قوله په یو ټویټ کې ویلي بې پیلوټ الوتکې ټیکنالوژي او توغندي لرو، که دا ځل مو جګړه پیل کړه داسې جګړه به وکړو چې تر دې وړاندې چا نه وي لیدلې. روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګي لاروف له هني پتمر سره د لیدنې پر مهال ویلي چې روسیه د طالبانو د امارت بیرته راستنېدل نه غواړي او په وینا یې چې طالبان باید تاوتریخوالی پای ته ورسوي. عبدالرشید دوستم مارشال عبدالرشید دوستم چې له شاوخوا یو نیم کال وروسته کابل ته راغلی ویلي د سولې د خبرو ملاتړ کوي، خو که طالبان د خبرو پر ځای جګړې ته دوام ورکړي پر وړاندې به یې سخته جګړه پیل کړي. ولسمشر غني وایي د افغانستان راتلونکی ولسمشر به افغان ولس انتخابوي. هغه وایي طالبانو فکر کاوه چې د جګړې له لارې به د افغانستان حکومت ته سقوط ورکړي او یا به یې په څو برخو وویشي، خو امنیتي ځواکونو یې مخه ونیوله. سکاټ میلر په افغانستان کې د غوث ملاتړ ماموریت عمومي قومندان سکاټ میلر د سرتېري ورځې په مناسبت په یو ویډیویي پیغام کې ویلي چې د افغان ځواکونو قربانۍ به هېڅکله هېرې نشي او افغانان پر خپلو ځواکونو ویاړي. امرالله صالح وایي حزب تحریر د افغانستان په عدلیې وزارت کې ثبت نه دی او تر هغو چې په قانوني توګه د فعالیت جواز ترلاسه نه کړي حق نه لري چې سترې غونډې ترسره کړي. هغه وایي د حزب تحریر د یو شمېر فعالانو نظریه طالبانو سره ورته والی لري. ملا برادر د طالبانو د سیاسي دفتر مشر ملا برادر وایي په دې وروستیو کې یو شمېر هغه کړیو د ملکي وګړیو هدف ګرځولو ته مخه کړې چې ګټې له پردیو سره تړلې دي. هغه وایي چې یادې کړۍ غواړي په دې کار سره وضعیت کړکېچن وښیي او په هېواد کې اشغال او د جګړې دوام ته لاره هواره کړي. شاه محمود قریشي د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي له افغان سولې څخه د پاکستان پر ملاتړ ټینګار کړی او ویلي دي چې سوله ییز او باثباته افغانستان د پاکستان په ګټه دی او وروستی خبر دا دی چې د بشر حقونو خپلواک کمیسیون وایي د دوی موندنې ښیي چې په غور ولایت کې د طالبانو د سیمه ییز قومندان له لوري د خبریال بسم الله پر کور برید کې د نوموړي د کورنۍ 3 غړي وژل شوي او 4 نور ټپیان دي او 3 تنه نور بیا ژوندي له ځان سره وړل شوي دي. بسم الله دل د غور غږ راډیو خبریال و او د 1499 کال جدي میاشتې په 12مه نیټه په یو وسلوال برید کې ووژل شو او د نوموړي پر کورنۍ بیا 13 اونۍ وسلوال برید وشو. په هر حال دا د نن ورځې تازه لنډ او مهم خبرونه تر بیا چې ستاسو چوپړ ته راځم په یو بخښونکي خدای مسپارم. د الله په امان.